دا د برتانیا په لندن ښار کې د ډیګبی په نامه اغه لمړنی استه چې په سترګو ماسوره کسانو سره به پتللو کې مرسته کوي. د ډیګبی عمر شل میاشتې دی. د امریکایي الاصله استه دا مهال روزنه ورکول کیږي. په لندن کې د نکسس په نامه یوې ادارې په خپلو گاډو کې سپو ته د روزنې ورکولو اجازه ورکړې ده. خو اوس په کې د استه هم روزنه ورکول کیږي. د ډیګبی آس د روزنې لپاره میټرو ځکه انتخاب شوی چې هغه د ترانسپورټ په نظام کې له ځایونو غږونو بلد شي. دغه په روزنه کې د اورګاډو سټیشنونو د ټیکټ ځایونو او لفټونو پیژندل شامل دي. د ډیګبی مالکه کیټی سمیت وایي، مونږ په میټرو کې ولاړ وو او د ځمکې دننه او د باندې ترانسپورټ نظام کې مو لس اسټاپونه تیر کړل. دا یوه ډیره زبردسته تجربه وه. ډیګبی به اوس یوې نوې مالکې هیلینا هرټ سره اوسیږي چې په سترګو ماسوره ده. دې بالاغې سره په تللو کې مرسته وکړي.